درنو دن کو په سلامونو مو هرکلی کوم تاسو له شمشاد څخه تاو دو باسونه ګوري په دې ورستیو کې د ملي مسالې شورا د غړو یو لوی لیست خپور شو چې په دغه کې د پخواني ولسمشر کرزي په شمول د ټولو سیاسي چارواکو نومونه موجود وو خو کله چې دغه لیست خپور شو لومړی د پخواني ولسمشر کرزي له لورې دغه لیست رد شه هغه په دې معنا چې زه سولې ته ژمن یم په لویه کچه سولې ته کار کوم خو د یو چوکاټ په اساس نه له هغه وروسته نورو سیاسونو هم دغه لیست رد کړ اکثریتو او بله موضوع ده چې بلاخره دغه موضوع د حتی ورسېده چې د سولې د ملي مسالې مشر ډاکټر عبدالله هم له دغه لیست سره مخالفت وښود او ویې ویل چې د دغه تشکیل جوړونه زما صلاحیت دی نه د ولسمشر غني او بلخوا برټانیې ویلي چې له ځنډ پرته دې ژر تر ژره د سولې بین الافغاني خبرې پیل سي او افغانستان نه باید دغه طلایي فرصت له لاسه ورکړي همداراز پرون د افغان حکومت له لورې 200 طالب بندیان خوشي سوي دي او بلخوا طالبانو هم څلور کمانډویان خوشي کړي دي نن هم حکومت تصمیم لري چې پاتې بندیان خوشي کړي تر څو له دې لارې نه نور طالبانو ته کوم بهانه پاتې نه وي چې دوی غواړي چې د سولې بین الافغاني خبرو ته رانسي د نن شپې باس مسوله د سولې وروستي پرمختګونه په پروګرام کې راسره د سولې د ملي مسالې شورا مرستیال ښاغلی حاجي عزیز الله دین محمد د تاسو څخه راغلاست ویم په خیر الله پروګرام ته حاجي صاحب وروستي پرمختګونه او نوې خبرې په سوله کې څه دي بسم الله الرحمن الرحیم نو وروستي پرمختګونه خو دا دي چې اوس لکه په دې لنډو ورځو کې به دا هیئت قطر ته لاړ شي او بندیان د خوشي کېدو په حال کې دي زیات خوشي سو او دا هغه څه و چې لکه دا د خنډ و د مذاکرات د شروع کېدو په حیسه کې دا یو غټ خنډ و هغه د لرې کېږي علاوه د هغې نه په دې ورځو کې د ملي مصالحې لیستونه هم څه خواره شوه او په دې برخه کې مختلف نظریات هم وو او خو د هغې خبرې د راټولېدو دپاره هم اوس ډاکټر صاحب عبدالله لاس په کار دی او د مشرانو سره ملاقاتونه کوي ګوري او کېدای شي چې یو معقوله لاره یا یو معقول داسې یو تشکیل منځته راشي چې هم د ټولو مشوره پکې شامله وي او هم لکه ځکه داسې یو څه نه وي چې اوس مثلا حکمتیار صاحب او یا سیاف صاحب او یا پخوانی ولسمشر هغه هم په یو وړه مجلس کې راونغاړي راټولې کې چې خدای مو کاغوی ته دې موضوعات ته راځم اوس اصلي خبره دا ده چې ولې دغه د مصالې شورا لیست جنجالي سو مشکل چیرته ولې دغه جنجال مخکې له مخکې په نظر کې ونه نیول سو تاسو پوهیږئ د افغانستان خبرې ټول هم په منډه دي او داسې کله پکې خنډونه او مشکلات هم وي نو دې وجه له هغه کې لږ داسې بیړه سوې وه چې دغه د مشرانو حیثیت او د هغوی هغه مقام چې په سولې په مصالحې کې هغوی یقینا د هغوی مشوره نظر دا مهم دی خو په څنګه یو چوکاټ کې چې هغه د هغو د شان سره برابر وي په دغه شکل باندې او بیا لکه دلته هم چې تاسو په دې پوهیږئ چې دغه د سولې مصالحې شورا د یو سیاسي جوړجاړي د وجې نه چې د په منځ ډاکټر صاحب عبدالله او اشرف غني کې سوی دی د هغې په حساب باندې دا وظیفه د ډاکټر صاحب عبدالله وه چې یا د هغه ده چې هغه کوم دویم بند د معاهدې هغه یادوي چې په هغه کې لکه دغه جوړېدل د دې مصالحې شورا د ډاکټر صاحب عبدالله کار دی او البته د نورو مشرانو سره هم په د رئیس جمهور سره او د نورو لکه د پارلمان سره او د مدني ټولنو او د ښځو سازمانونو او ځوانانو قومونو دې سره مشوره دا به هم کېږي نو په دې وجه باندې په دې خبره کې لږ بیړه شوې ملي مسالې شورا مشر ډاکټر عبدالله وایي چې دا زما صلاحیت دی نه د ولسمشر آیا ډاکټر عبدالله غوښتل دغه غړو ته امتیاز ورکړي چې دوی راولي که نه واقعا هغه څه چې د دوی په وجود کې توانایي ده دوی غواړي دغه غړې پوره کړي زه خو لکه څومره چې پوهېږم مهمه مسله د سولې ده مهم مسله دا ده چې د دې په مخ کې نور دا خنډونه هوار شي او د افغانستان خلک په مجموع کې په دې نظر ټول دي اکثریت دی چې سوله دې راشي او دا چې اوس په تشکیلاتو په دېو کې په کوم چوکاټ کې نو طبیعي خبره ده چې د افغانستان سوله موضوعي خو هر څوک چې ډاکټر صاحب عبدالله انتخاب کې سمه ده د دې له اړخه چې هغه سوله غواړي راځي اما که د امتیاز موضوعي څنګه بیا تاسو نه
زه خو داسې فکر کوم چې په دې کې امتیاز موضوع نه ده، خو افغانان دا دا دغه لري چې مثلا یو خبرې ته غواړي، یو ځای ته غواړي، نو هغه خو به یو په داسې یو چوکاټ کې به غواړي چې هغه یعنی هغه ته یو درناوی هم کېږي، ځکه هغه خپل نظر خو سوله خو د ټولو افغانستان خلکو خبره ده. خو لکه همدې ته چې راغواړي، لکه داسې هم کېږي چې یو سړي ته استاد داسې حکم دلته راشه، او داسې هم کېږي چې ورته مهرباني وکړه دلته یو موضوع کې تا سره مشوره کوو. یعنی دا خو داسې تشبیه نه شي چې زه وایم دا مخکینی کار هغه لکه کنځله وه، نه داسې نه وه. خو لکه هغوی داسې فکر کوه چې لکه دا د یو ډلې دپاره دا هم راغلي، دا هم پکې ټاله کړي دي، او داسې حال کې چې هغه خو لکه مشران دي، هغه اوس به یعنی که جمهور رئیس هم د مشورې دپاره غواړي، نو هغه دعوتیي او دعوتیي چې هغه وخت ولري یا مثلا هغه مجلس ته راځي د سولې دپاره سیاسیون قرباني ورکوي که امتیاز غواړي. تاسو خو په جریان کې یاست، دغه نن جنجالونه هم چې ګورو مونږ، زه خو داسې فکر کوم چې دا د امتیاز غوښتلو خبره هم نه ده، او دلته د قربانۍ خبره هم نه ده. دا زموږ ټولو یو مسؤلیت دی، یو مسؤلیت دی. په هغه مسؤلیت کې که ته دغلته په دغه کې ناست یې، دغه کې په شمشاد په تلویزیون کې ناست یې، یو سړی د سپک کې شاید ته ووایه چې په دغه طریقه درسته نه ده، خو لکه دا مسؤلیت دی. دا مسؤلیت خو لکه داسې هم نه ده چې حتما به دا د سولې شورا په چوکاټ کې مسؤلیت ادا کېږي، د باندې به نه ادا کېږي. دغه ټول خلک افغانان چې دي، دا مسؤلیت لري چې څنګه جنگ بند شي. دا که په دې سولې شورا په چوکاټ کې دي، اوس خو 2-3 میلیون نفوس موږ لرو، دا 3 میلیون نفوس خو ټول په دې مسالې شورا کې نشي راوځای کېدای. دا باندې خلک مسؤلیت نه لري، فرد مسؤلیت لري چې هغه چاته هم وایي چې وروره که داسې حرکت مه کوه چې د سولې لپاره په ضرر وي. دا د افرادو هم دا کار دی. ځینې د دغه لیست غړي وایي چې ځکه موږ دغه لیست رد که چې موږ خبر نه وو، له موږ سره مشوره نه ده سوې. که چیرې له دوی سره مشوره نه ده سوې، ولې ارګ دغسې یو کار وکړي چې سیاسون خبر نه و، دوی مشوره نه کوي، بالاخره نتیجه هم دغسې یو څه راوځي چې هغه اختلافات د افغانستان د مسلې ټولې داسې په منډه دي، بې په لکه په منظمې نه دي، او دا ټول کارونه چې موږ ګورو، د خپل ژوند چې ګورو، د خپل نظام چې ګورو، د خپل د سولې خبرې چې ګورو، دا موږ یو شی په ګورو چې په هره لاره کې خو زه سوله غواړم. دا هغه څه تنظیم او منظم نه شي. دا غلطه و ستاسو په نظر؟ زه ورته غلطه نه وایم، شاید یا بیړه پکې وسوه، او یا هم هغه دوی چې کوم اجتهاد کړی و هغه اجتهاد صحیح نه و. پخواني ولسمشر ویل چې دا کوچنی چوکاټ ده، زه په لویه کچه سولې ته کار کوم. یعنی دغه دلیل سم دی په دغه برخه کې چې رد کړی ده دغه لیست؟ زه وایم چې هغه خو ما خو چې هغه ویل دغه رد کړی نه دی، هغه رد کړی نه دی. سولې ته زه ژمن یم، سولې ته کار کوم، ولې په دغه چوکاټ نه؟ نه، لکه ما درته وویل چې هغه نه، دا ټول مشران سولې ته دغه دي، دا ژمن دي. او دا زما په نظر باندې چې ورسره مخکې مشوره سوې وای خوه چې نه ده سوې. بالاخره دغه د بلې اړخ ته که راسو، د تاسو هم دغه د شورا معاونیت لري، په دغه جنجالونو کې ستاسو برخلیک څنګه کېږي؟ اوس ارګ موضوع صلاحیت د سولې مسالې شورا مشر وایي دا زما صلاحیت ده، ولې ارګ هغه لیست خپور کړی؟ زه خو به خپله خبره درته وکړم چې زه که په دروازې کې ولاړ یم، که بیخي په کومه شورا کې، په کوم مجلس کې نه یم، خو زه سوله غواړم. دا وینه تویدل بندول غواړي، که دا چاته په عذر وي، په زاریو وي، په کوم په تشکیل کې شامل یم، په تشکیل کې شامل یم، زما خپل موقف خدا دی. په همدې اساس باندې که زه معاون هم که زه معاون نه هم، زه به سوله غواړم. نو په دې وجه د ډاکټر عبدالله په خبرو په چې هغه کومې خبرې کولې، هغه ما ته د معاون خطاب کړی دی، او دا زه داسې ډېره لویه منصب نه ګڼم چې مثلا لکه زه، خو زه وایم چې زه سولې لپاره ژمن یم، کوشش کوم که دا د دروازې په خوله کې، که دا په د یو تشکیل په منځ کې، که دا په هر ځای کې. خو دلته اوس چې ګورم چې که دا هر څومره خبره منسجمه شي، ټول افغانان یو ځای شي، د کامیابۍ چانس د سولې زیاتېږي. له یوې خوا لوی خنډ د سولې پر وړاندې د طالب بندیانو خوشې کېده چې یو شرط و د طالبانو چې باید زموږ بندیان پوره سي، له بلې خوا دغه رامنځته سوی جنجال د دې تشکیل د شورا، دا به څومره سوله له خنډ سره مخامخ کړي؟ زه خو څومره چې پوهېږم چې دغه هیئت لاړ شي او دا مذاکره شروع شي، او په عین وخت کې دوی دلته دا د خپل د سولې د مصالحې تشکیل دا هم برابر کړي، نو زه وایم چې ډېر خنډ به په اصلي موضوع کې پېښ نه کړي. او سوال دا دی چې یا خبره دا ده، غوښتنه دا ده د ټولو افغانانو چې تا
طالبان او د دولت لوری دا دوی دی د خپل مسولیتونو ته متوجه شي. افغانان ډیر زیات مړ کیږي، بے ځای مړ کیږي. دا اوس هیڅ وخت نه دی که یو عسکر زمونږ مړ کیږي، یو صاحب منصب زمونږ مړ کیږي، یو طالب زمونږ مړ کیږي. دا اوس وخت چې اوس خبرو ته سره نږدې کیږو، سره کینو، بیا ول سره مړ کو، ول سره خو کو. بیا اوس خو د دې وخت دی چې نور د خلکو په زخمونو باندې پټۍ کیښودل شي او ولس ته او خلکو ته اطمینان ورکول شي چې یاره سوله راځي. نو دې دپاره بیا زیات خبره دا ده چې ټول اطراف، که دا طالب دی، که دا حکومت دی، که دا د ولس خلک دي، که دا سیاسیون دي، که دا هر څوک دي، دوی هغه لوی هدف هغه دلته د وینې بندېدل او یو تفاهم لاره او بالاخره اختلاف نظر به وي. دا اختلاف نظر بالاخره د میز په سر باندې کیښودل او په دې باندې بحث کول دې ته خلک سره راغلل. دلته د افغان حکومت طرف طالبان دي چې باید د هغوی سره سوله وسي او د هغوی شرط هم دا د پوره کیږي، نن مکمل بندیان خوشي کیږي. زما هدف دا و چې دلته دې خواته اختلافات تاثیر نه لري په دغه بین الافغاني خبرو باندې، یا ځنډ نه ورته جوړوي. نه، اختلاف خو به اول خو به یو خبره درته وکړمه چې دا پروسه بهیر د سولې چې روان دی دا یوازې د افغانانو نه دی، دا د طالبانو او د امریکایانو منځ کې شوی دی. دا چارچوکاټ هلته جوړ شوی دی، د هغه چارچوکاټ په منځ کې یوه خبره بین الافغاني مذاکرات هم دي. مخکې معاهده امضا شوه، بندیان چې خوشي کیږي دا د هماغه د امریکایانو دا فیصله کړې د طالبانو سره چې بندیان به خوشي کوو، زر به د افغانستان طرف خوشي کیږي او 15,000 به دې خونه خوشي کیږي. دا خو موږ افغانانو نه ده کړې، دا هغو کړې ده او دا بهیر روان دی. موږ وایو چې دې بهیر حمایت کوو، د څه لپاره حمایت کوو چې افغانان د تینه ګټه وکړو او بالاخره د افغانانو هم دومره وسي چې امریکایي خو د خپل د وتلو په غم کې دی چې خپل وزي څنګه د خپل وتلو دپاره لاره جوړه کړي. او صحیح ده، دا لاره دې جوړه شي، امریکایان دې ووزي، خو افغانان دې خپلو کې د آینده په نسبت باندې کښېني، خپلو کې دې خبره وکړي تر څو پورې داسې نه شي چې دا که چېرته هر یوه ډله یوازې وغواړي، که دا حکومت وغواړي چې زه یوازې په افغانستان کې حکومت کوم نو وینه تویدل به روان وي، که طالبان وغواړي چې موږ یوازې په افغانستان کې حکومت کوو نو وینه تویدل به روان وي. نو بله لارې دا ده چې تفاهم وشي، تفاهم وشي او آینده دپاره چې خارجیان د افغانستان نه وځي نو موږ افغانان په څه طریقه په کومه لار باندې خپل موضوع سره خبرې کوو. د امریکې او د طالبانو ترمنځ ده او تاسو هم په دغه اوږده پروسه کې سولې اړخ کې کار کوي او لویه تجربه لري، څومره تضمین د دې موجوده ده چې د دوی د دواړو ترمنځ به د افغانستان سوله تضمین سي؟ دا خو سړی نشي ویلی چې د دوی دواړو منځ کې خبره خلاصونه سوله تضمین کیږي، ځکه دلته خو نور اړخونه دي، دلته افغانستان خلک دي، دلته پخوا هم طالبانو سره جنګونه شوي دي. نو دا په کار ده چې خارجي قواوې دا خو به لاړې شي، دا دې لاړې شي، خو دلته د افغانان په خپل منځونو کې چې کینی خبره وکړي او دوی یو تفاهم ته د جرګې د لارې نه په یو ټغر باندې کینی یو فیصله وکړه، هغه د امن تضمین کولی شي. دا یو اوږده پروسه غواړي چې بیا به بین الافغاني خبرې هم یو لوی وخت غواړي. زه داسې فکر کوم چې ډیر وخت نه غواړي، که افغانان خپلو کې کینی، موږ په اسلامي نظام سره موافق یو، موږ دا مخکې چې په مسکو کې څو ناستې شوي دي، په دوحه کې ناسته شوې ده، په دغو ناستو کې د طالبانو سره په ډیرو مسایلو باندې موږ توافق ته رسیدلي یو. نو په هغه حساب باندې ښه خبره دا ده چې اول توافقات رامخته کړو، دا توافقات چې پخوا خپل کې شوي دا رامخته شي، بیا هغه مسلې چې لږ لږ پکې اختلاف دی هغه راوړاندې شي. دې فایده به دی چې دوی په دې منځ کې به دا سترګې چې د سترګو سره مخامخ شي، دوی خپلو کې کښېني، نو دا به یو د اعتماد او اطمینان یو فضا جوړه کړي. دغه فضا به د دې باعث شي چې بیا هغه لږ درنو خبرو ته، سختو خبرو ته هغې دپاره به هم بیا د حل لارې پیدا شي. مننه کوم. درنو لیدونکو، دا ملرو بیرته راګرځو. بیا هم خیر الست حاج صاحب، تاسو له طالبانو سره ناستې کړې د مسکو ناسته کې موږ ګډون درلودې، دوی غوښتنې څه شي د اساسي؟ آیا دوی حکومت غواړي که په حکومت کې مدغم کېده؟ یا دوی مخکې تاسو د اسلامي نظام یادونه وکړله که چیرې هدف اسلامي نظام وي، خو موجوده نظام هم اسلامي ده، دوی عمده غوښتنې څه شي دي؟ طبعا طالبان هم اوس په سیاست پوهېږي او په سیاست کې نو هغه لکه په ترتیب باندې خپلې خبرې وړاندې کوي. هلته خو چې زمونږ سره خپلې خبرې وړاندې کولې، هغه هم دا خبره کوي چې دلته خارجي قواوې دي،
خارجي قواوې دي او دلته چې بیا په دې حساب باندې چې کوم نظامونه جوړ شوي دي دا مو خارجي قواوې پرانا کې جوړ شوي دي نو په دې وجه باندې هغوی خپل ملاحظات خپل اعتراضات لري مثلا یو وخت کې دا خبره کېده چې دا د هغه نهادونه چې جوړ شوي دي مثلا اردوی ملي پولیس دا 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 جوړ دي یو وخت داسې خبرې راووتې چې طالبان وایي چې دا د دا د منځه لاړ شي لکه په مسکو کې چې موږ دوی سره کېناستو ورته چې په دې اردو باندې خو څومره مصرف شوی دی بیا دا اردو په یو شل کالو کې یا اتلس کالو نولس کالو کې جوړه شوې ده دا د افغانستان د ملي اردو حیثیت لري هغوی موږ سره په دې کې موافق شو چې اصلاحات به پکې راولو د منځه وړلې یا خرابېدلې دا هغو دا د په دې مجلس کې ومنل چې دا شی موږ نه غواړو دوی واک نه غواړي په واک شریکې دا غواړي دا خو به وروسته معلومیږي خو هغه څه چې له ورایه تاسو ته معلومیږي لکه دغسې خو چې که موږ فکر وکړو چې بس دا به راشي او دلته به سر کېږدي او همدغه همدا یعنې لکه تسلیم به شي داسې نه کېږي نو هغو به خپل ملاحظات لري دغه مذاکره چې وس وشي سره کېني هلته به دوی خپل ملاحظات دغه کېږدي خو البته دا خبره واضح ده چې یو طبقه یو ډله خلک یوازې یو څوک که وغواړي چې زه په افغانستان کې حکومت کوم دا ګران کار دی دا د افغانستان ټول خلک به په اعتماد کې اخلي او د ټول که قومونه دي که د مختلفو سیمو خلک دي د مذاهبو خلک دي که دا حتی ښځې دي نر دي ځوانان دي دا ټول به مدني ټولنې دي دا په اعتماد کې اخلي او دغسې یو نظام چې ټول ځان پکې وګوري دا خلک به د هغې نظام شاته ودرېږي او بیا به دا به د امن د راتلو تضمین هم کوي او دا بیرته بیا د آبادۍ خواته د تلو دې ته هم لاره خلاصوي سبا یا بله ورځ یا په دغه دوه ورځو کې امکان د دې شته چې بین الافغاني خبرې وسي پیل سي ورځ دوو کې خو نه پوهېږم ځکه چې طالبانو یو وخت کې دا خبره کوله چې کله بندیان خلاص شي موږ ته یو هفته وخت پکار دی د دوی نمایندګانو دا خبره موږ میډیا کې ترې اورېدلې ده خو چون دې کې وخت لږ ډېر تیر شو نو زه یقین لرم چې دا به م نړیوال به دا هم پېل کړي لنډ کړي شاهین ویلي مونږ چمتو یو چې دغه پروسه ختمه سي سوله بین الافغاني خبرو ته ولاړ سو دا خبرې هم شاهین کړې وې چې یو هفته موږ د وخت په کار دی او که خدای وکړي چې هغوی د دې هفتې نه هم تیر شي او لنډ سره کېني خو ډېره ښه خبره ده یعنی امکان لري ستاسو په نظر دغه څه چې تاسو ګورئ زه چې ګورم دا امکان شته دی شروع سی په دوه ورځو کې شروع سی دا امکان شته دی خو که خو هغه وخت کې خودی یو هفته ویلې وه خو که اوس دې ته اماده شوي چې په دوه درې ورځو کې شروع کړي یعنې شروع کېدی شي دې خواته څومره متيقن یاست چې دغه پلاوی به آماده یې هر څه یاره د څه څومره خبرې ما دا پلاوی د ډېر وخت راهیسې آماده دی تیار ناست وو خو منځو کې کمیټې جوړې کړي دي بحثونه یې کړي دي په اجنداګانو په ټولو شیانو باندې دوی ډېر بحث کړی دی نو دوی خو بیخي آماده دي د سولې په چارو کې دولت وزارت وایي چې له هر بل وخت نه اوس موږ ورنږدې یو بین الافغاني خبرو ته نو د دولت وزارت به شاید معلومات ولري خپل خاص موږ په دغه لوجستیکي مسایلو کار کوو دی پلاوی خو لکه لوجستیکي مسایل څه دي دا دي چې دوی ته ټکټونه واخیستل شي دوی لپاره د فلایټ بندوبست وشي او هلته لاړ شي هلته خوش لاړ شي طبعا د قطر د حکومت به میلمانۍ دغه به دا نظام چې دومره ډېر درون کار نه دی طالبان څنګه چې تاکید پر دغه 50,000 بندیانو کاوه ستاسو په نظر هغه شناخت چې تاسو له طالبانو څخه لرئ نور به دې بهانه نه کوي چې موږ د سولې د بین الافغاني خبرو پر وړاندې دغه شرایط غواړو دا خبرې خو د دغو سره وي د امریکایانو سره وي اوس چې د افغانانو سره کېني نو د میز په سر به هم خبرې لري خو مخکې له دې چې خبرو سره کېنو باید 50,000 بندیان زموږ پوره شي دا وشو نور به دوی بهانې نه لټوي دغه اقدام پر وړاندې زه یقین لرم چې هغه کوم دا ترکیب د هیئت چې جوړ شوی دی دا په داسې طریقه دی چې دې کې هم د دولت خلک دي هم د سیاسینو خلک دي هم مختلف ښځې او نور دا پکې شامل دي د بهانې لټولو دپاره اوس پکې ډېر ځای نشته د سولې مسالې عالي شورا څومره سولې ته ژمنه ده او د دې طرحه څومره قناعت بخش ده د سولې په تړاو اوس خو د سولې عالي شورا نه څه مصالحې شورا خو څوک دی د سولې مسالې عالي شورا مسالې عالي شورا خو اوس جوړېږي لګیا ده
تر اوسه نه ده جوړ، بیا به دوی څه کوي؟ اوس به جوړیږي، دوی به لکه هغوی سره په تفاهم کې دي، په خبره کې دي، نو لکه اوس دوی د دغې طرف دپاره د یو اعتماد فضا د جوړېدلو، چې لکه دغه هیئت چې راځي مثلا خبرې وکړي، د دې ضرورت ده چې په یو شي کې هدایت واخلي، یو ځای کې مشوره وکړي، نو مسالې شورا به بیا دا تیاری ولري چې دوی ته د مشورو ورکولو، دوی سره بیا د خبرو په مقبول دپاره دوی دلته بیا خپل آمادګي ولري. انتقادات دا و چې د مسالې شورا تر اوسه پورې نه ده توانېدلې چې خپل ځان جوړ کړي، لکه تاسو خپله چې یاده کړل، نو څنګه به د سولې په پروسه کې دوی مهم رول ولوبوي؟ زه یو خبره ته وکړم چې د افغانستان د سولې په حصه کې یوازې مسالې شورا نه، یوازې دا هیئت نه، او یوازې یو د حکومت یو څو کسان نه، اوس هر افغان چې په ټیکسي کې وګورم همدا خبرې کوي، چې په دوکان کې وګورم همدا خبرې کوي، چې په لارو کې وګورم همدا خبرې کوي، او یعنی افغانان په دې برخه کې پوره دغه لري، خو لکه ټول خو نشي کېدی، نو په یو چوکاټ کې به راولي، هغه چوکاټ به د مسالې ملي شورا وي. خلک تیار امادګي لري، منتها دلته به همدومره چې کله کله کوو، په څه طریقه یې کوو، او که کومه طریقه اوسي ښه به وي، په دې شیانو باندې به خبرې کوو. خلک انتقاد کوي ولې نه پوهېږي چې جریان څه شی دی او څومره په سخته جوړېږي، دغسې یو چې ما دفتي یعنی انتقاد هر څوک کوي ولې حل نه لري. نه نه، زه ما ویل چې افغانان ټول په دې برخه کې پوره مهارت لري، ما نه ویل چې دوی مهارت لري. ما څه ټیکسي والا سره چې کښېني، فورا د مصالې د سولې خبره شروع کېږي، چې دکان کې کښېني د سولې خبره شروع کېږي، چیرته ډوډۍ مېلمستیاوي هلته چې کښېني همدا خبره شروع کېږي. او دا ځکه چې د ټول د هر شي نه مهمه خبره د افغانانو دپاره همدا خبره ده، نو په دې وجه نو دې دپاره به یو چوکاټ پکار دی، او چوکاټ به دغه د مصالې شورا وي. انتقاد تر ډیره پورې دی حکومت له لوري دا کېدی چې طالبان سوله نه کوي، دوی ویل چې حتی که محاسبه اوسي دوی د موږ په پرتله ډیر ضعیفه دي، یعنی هغه څه چې موږ کړي تر اوسه طالبانو نه ده کړي. بیرته طالبانو به پر حکومت دغه پړه اچوه چې د سولې پر وړاندې خنډ حکومت ده. په اوس وخت کې دغه جریان تاسو ګورئ دغه خنډونه نور له منځه تللي دواړو خواو نه؟ نو که رښتیا خبره د وای که د سترګو پټول په منځ کې نه پیژندی چې خپله خو پردی پاڼه، نو اوس سره پوهېږو، سره ټول طرفونه پوهېږي، هر څوک چې نه غواړي هغه به یو بانه به جوړوي، که دا حکومت ته هم خلک به ورته وایي چې بانه مه جوړوه، که دا طالبان هم افغانان خلک به ورته وایي چې یاره نور بانه مه جوړوه، نور دا بانې نور د منځه تللي دي. هغه څومره بانې هم چې وکړي هغې دپاره خلکو کوشش وکړه، او افغانانو هم نړیوالو بالاخره دې ته برابر شو چې دا ټیمونه سره کښېني. نو په دې وجه زه وایم چې بیا د خنډ جوړولو به هر څوک به ولس به ورته وایي چې یاره ته اوس په دې کې خنډ جوړوې، ځکه چې هلته هره ورځ وینه روانه ده، هلته هره ورځ خلک ژوبلېږي، هره ورځ وطن ورانېږي. نو په دې وجه زه وایم چې چا ته به د ډېرې بانې جوړولو دا ولس او دا خلک هم موقع ورنه کړي. که چیرې توافق خو سوی د امریکې او د طالب ترمنځ دغه بین الافغاني خبرې شروع شي او بالاخره نتیجې ته ورسېږو، جنګ به په افغانستان کې ستاسو په نظر ودرېږي؟ ما درته ویل چې د جنگ د بندېدو خبره به همدغه وي چې د افغانستان د خلکو غوښتنې د هغوی په دغه تصمیم کې شراکت، دا به د جنگ د بندېدو دغه ګرځېږي. او بالاخره نړیوالو سره دښمنانو سره د نړیوالو سره خبرې دا هم ضروري دي. امریکا سره زما خو خپل نظر باندې اوس خو یوازې طالبان او امریکا خبرې کړي، نه دا هیئت مشترکاً چې هم د افغانستان دا خلک پکې، هم طالبان پکې، بیا امریکایانو سره خبرې پکار دي، همداسې پاکستان سره، ایران سره، نور همسایګانو سره، ټولو سره خبرې پکار دي چې ټولو ته اطمینان ورکړل شي چې داسې یو افغانستان به جوړېږي چې هغې نه پاکستان وډار شي، نه امریکا وډار شي، او نه هند او نه چین. او دغه روانه پروسه چې موږ ګورو حاجي صاحب، د مصالې مشر ډاکټر صاحب عبدالله هم وایي چې موږ له مختلفو اقشارو سره مشورې کوو، په دغه اساس به بیا د دغه تشکیل په اړه خپل ځواب ورکړی. کله چې دغه پروسه د خلکو له ادرسه راځي، د ولس له ادرسه، بالاخره بین الافغاني خبرو ته ځو، خو طبعا دغه مسله چې تاسو یاده کړله دا ټول پکې په نظر کې نیول کېږي، بالاخره د دې تضمین شته چې جګړه به پای ته رسېږي طالبانو په راتګ سره که نه؟ دلته یوه خبره ده، ما ویل چې موږ به د نړیوالو سره هم خبره کوو، دا افغانان به نړیوالو سره هم خبره کوي چې دوی د خپل نړیوال رقابتونه نور په افغانستان کې ونه کړي. دا چې اوس روس د امریکا سره جنجال لري، دا چې هند د پاکستان سره لري، دا چې مثلا سعودي د ایران سره لري، دا چې اوس امارات د
د چا سره لري بل د چا سره لري نو افغانستان ډیر تکه تکه شوی دی ډیر زوبل دی د ټول نه باید افغانان مشترکاً او غواړي چې نور د افغانان پرې د خپل کور جوړ کی او خپل بچیان نور په امن او په سوله باندې ژوند وکړي که داسې وي چې دا د رقابتونو میدان وي دا بیا هر څوک راځي خپل اسلحې دلته په موږ کې امتحان کړي هر څوک راځي خپل مقابلې دلته په دې ځای کې وکړي نو بیا به دا په هغه صورت کې کېږي چې افغانانو کې بې اتفاقي افغانان په یو اتفاق نه وي نو وایي دا یو داسې یو ځای ده چې هر چا دپاره د منډې ځای که نړیوال قانون نه شي د طالبانو راتګ هم سوله نه راولي افغانستان زه داسې وایم چې نړیوال لګیا دي خپل مسلې د طالبانو سره حل کوي لګیا دي موږ ورته وایي داسې حل کړه چې د ټولو افغانانو سره یې حل کړه چې ټول افغانانو سره چې ټول افغانانو کومې ستونزې دي هغه یوازې طالب نشي حل کولی یوازې ډاکټر اشرف غنی نشي حل کولی نو هغه چې حل کېږي د ټولو افغانانو په رښتینې نمایندګان هم خپلو کې کښېني هم بیا د نړیوالو سره خپل نړیوال ژمن نه دي لکه څرنګه چې په خوله وایي په ژمنتیا کې هغه څه نه دي چې باید سولې ته کار وسي په عموم کې نه زه نه وایم چې ژمن نه دي زه وایم چې کله به غلطېږي کله به د هغوی ته هر چا ته خپلې ګټې مهمې دي هغوی ته خپلې ګټې مهمې دي موږ افغانانو ته خپلې ګټې مهمې دي په کار دا ده چې موږ افغانان په خپلو کې خپلې ګټې ثابت تثبیت کړو او بیا د نړیوالو سره په هغې باندې خبره وکړو که امریکا ته زه راتلم نو امریکا ستا ګټې اولیت لري او که خبره په افغانستان کې نو بیا زما ګټې اولیت لري موږ تر اوسه خپلې ګټې نه دي ثابت کړي موږ خپلې ګټې واضح دي معلومې دي خو لکه دا اوسنی جنجالونه مرګونه دا مقابلې دا د دې دغه کېږي چې اکثره سړی د دې لپاره چې زه خپل حریف سملوم باید د خپلو ګټو نه تېر شم چې زه خپل حریف سملوم خو که دلته موږ په کور کې حریفان سره کینو سره خبره وکړو نو هغه ځای کې خو بیا ګټه به هم سره مشترکه شي چې ګټه مشترکه وه او ملي ګټې هغه ارزښتونه دا هم سره ګډ شي بیا موږ نړیوالو سره خبره کولی شو چې مثلا زه دا کور تا ته په کرا درکوم خو زما شرطونه دا دي هغه شرطونه به واحد دي داسې به نه وي چې یو چا ورته یو څه ویلي بل چا ورته بل څه ویلي هغه هم ګوري چې څوک ارزانه روانې خرڅوي هم هغې خواته ورځي دلته اوس دغسې وضعیت روان دي په افغانستان کې هر څوک خپل شرط وړاندې کوي نه موږ وایي دا د مشترک شي دا د مشترک شي موږ ټول به سره په شریکه باندې د افغانستان اصلي ګټې او ارزښتونه او خپل مشکلات ستونزې او د خپلو خلکو د آرامتیا دا تثبیت کړو او بیا هغې په اساس باندې بیا تر اوسه لا نه ده مشترکه داسې ده چې نه تر اوسه پورې خو د هر چا سره لکه چې اوس مشترک نظر نه لري مشترک یو ځای ناست نه یې او ازادي خو اوس ټولو ته معلومه ده استقلال ټولو ته معلوم دی چې دا دی وی دا د دغه اوس لکه دا مخکې وختو کې په دې خبره بحث کېده چې خارجیان دلته وي هغه د څو کاله مخکې چې لویه جرګه وه ښه دوی که د افغانې په موټر ووهه بیا به دغه به روغه به چېرته کېږي یا د دې پښتنه به چېرته کېږي نو دا دې ته څوک تیار نه و چې د یو افغان قاضي دین په دې مجلس کې کیږي بریتانیا وایي چې ژر تر ژره د لزان پرته سوله تر سره سي دغه فرصت چې یو طلایي فرصت ده نه باید په افغانستان کې ضایع سي دغه موضوع پاکستان هم یادی ایران هم یادی په عموم کې دغه خبرې کیږي دغه فرصت څوک له منځه وړي چې دغه نړیوال ټول وایي چې فرصت له لاسه باید لاړ نه سي داسې ده چې موږ که ځیرکتیا نه کار اخلو د هر یو ته ووایي چې ښه وایي چې فرصت د لاسه لاړ نه شي ځینې سړی به فرصت دې ته وایي چې یعنې ما ته هر څه راکړه دا فرصت دی یا لکه ما ټولې منافع په نظر کې وساته دا فرصت دی خو اوس یو خبره ده چې یو نړیواله فضا جوړه شوې ده یو نړیواله فضا د دې لپاره جوړه شوې ده چې دا کوم د انګلستان خبره کوي یا پاکستان خبره کوي یا روسیه خبرې کوي یا ایران خبره کوي دا د یو فضا جوړه شوې ده چې وایي په دې وطن کې دې اوس یو امن راشي خارجي قواوې دې ځای نه ووځي او دلته دې د افغانانو په خپل اختیار باندې دوی سره په خپل آینده په حصه کې سوچ وکړي دا نړیوال یو فضا هم جوړه ده اما له دې خبرې داسې معلومېږي چې ټول هېوادونه په یو غږ باندې دا طلایي فرصت له لاسه مه ورکوئ دوی ژمنتیا لري چې افغانستان ته سوله راسي ولې هغه فرصت چې له لاسه وځي خپل افغانان یې له لاسه ورکوي دوی دغسې خبره کوي دا فرصت نه پېژني افغانان نه نه زه دې سره موافق نه یم دې سره موافق نه یم چې بهتره به دا وي چې افغانان په خپلو کې کښېني خپلې ګټې خپل ارزښتونه دا سره ثابت کړي بیا د هغې د مخې نه که بالفرض پاکستان
هغه ویل چې نه ما د پاره دا ګټې ماته راکړه بیا نو زه دا فرصت دی بیا سړی وسړی ویسي چې ته افغانستان کې امن او سوله نه غواړي. امریکا هغه همداسې ویل چې بس چې داسې سوله چې زه څنګه وایم په هغه رقم باندې د روسانو مخم ونیسه او د چینایانو مخم ونیسه او د فلان مخم ونیسه دا سوله ده کنه. دغه فرصت چې طلایي فرصت دوی یادوي د دې هدف دا ده چې یعنی څه چې موږ غواړو دغه موږ ته راکړي فرصت مونږ له لاسه ورکړو. اوس تاسې خبرې چې امریکا او روس په خپلو کې ناست دی فیصله کړې د منطقې نه به وځو په سوریه کې لګیا دي وځي په اوکراین کې لګیا دي مسایل لري په نورو منطقو کې دا د هغې په غټه کې هغه یو موضوع ده چې دا موږ افغانان د دې نه باید استفاده وکړو. هغه غټ طاقتونه چې هغوی خپل نړیوال جنجالونه لري هغه نړۍ د څنګه وسو کولی چې دا بانه چاته په لاس ورنکړو چې ولا دلته بې امني ده ځکه امریکایي قواوې راځي ولا دلته بې امني ده ځکه روسي قواوې راځي یا ځکه د هندوستان قواوې راځي یا د بل چا قوا راځي. نه موږ ورته چې موږ اوس موږ نور سره خپلو کې جوړیږو خپل ستونزې خپل سره حلوو بیا هم چې خپل ستونزې حل کړي خپلو کې سره خبرې وکړي یعنی ټول مسایل خو به نه وي بیا به بخښنه غواړم بیا به موږ هند ته بیا به موږ امریکا ته بیا به موږ روسیې ته وایو چې موږ تانه دغه شیان غواړو دغه کې را سره کومک وکړه. او لکه مثلا موږ دا غونډه په قطر کې کوو مثال د خبرې او قطر اجنډا موږ ته قطر راکړي او ټولې خبرې خو دا بیا ونه شوه. نه قطر دې صرف همدا وکړي چې هلته دا میمانداري وکړي نور د افغانانو پرېږدي چې په خپلو کې سره خبرې وکړي که دا په جرمني کې وو او که دا په عربستان کې وو که دا په امارات کې که پرز کې وو که په دغې نیت باندې موږ سره د نړیوال موږ سره همکاري وکړي دا همکاري بې غرضه بې مطلبه ده. نو په دغه صورت کې هم به موږ افغانان پاتې شوي چې خپلو کې سره کینو او هم به د نړیوالو سره طبعا موږ اوس یو نړۍ یو کور حیثیت لري موږ به د امریکا ګټې په نظر کې ساتو د هند ګټې به په نظر کې ساتو د پاکستان ګټې به په نظر کې ساتو خو اولویت موږ ته د خپل د افغانستان که خدای مکړه دغه طلایي فرصت چې ټولې موږ په همدې ګرمۍ چې دغه فرصت باید له لاسه ورنه کړي له لاسه ووځي خدای مکړه ګرم څوک دی په دې کې آیا دغه واقعا موږ ګرم یو چې دغه فرصت ته متوجه نه یو؟ موږ خو به ګرم یو خو هغه څوک چې موږ ځینې خلک پټ پټ ورته خبره کوي چې ځان ټینګه ګټه کوي هغه خلک هم ګرم دي په خبرو ورسېدي خو هغوی ځکه چې که افغانستان کې بې امني هېڅوک هم د هغې په قرار نه پاتې کېږي نشي پاتې کېدی په دې وجه یعنی موږ به ګرم په دې یو چې موږ خو د کور خلک یو موږ سوځېږو موږ تکلیف رسېږي موږ ته موږ به ځان جوړوو خو هغه چې زموږ د خرابې نه هغو ته خرابې رسېږي هغوی به هم ځان خپل نظر خپله لاره سموي دپاره دې چې دلته خرابي راشي. په داخلي اجماع باندې ډیر تاکید کېده چې باید داخلي اجماع په افغانستان کې رامنځته شي آیا موږ اوس د سولې په تړاو داخلي اجماع رامنځته کړې ده د سیاسیونو ترمنځ؟ زه خو د سیاسیونو ترمنځ نه ښیم د ولس ترمنځ په عموم کې اجماع په عموم کې ټول ولس سوله غواړي سیاسیون سیاسیونو اکثریت یعنی یو قاطع اکثریت سوله غواړي هغه چې نه غواړي هغه امتیاز غواړي زه نه پوهېږم هغوی شاید په دا طریقه کې به یې خبره وي که نه ځینې داسې تشویش لري چې دا که طالبان راغله بیا به دلته په ښځو سره داسې وکړي که طالبان راغله داسې به وکړي خو موږ حقیقت په دې باندې هم پوهېږو چې طالب خو یوازې نه راځي دا ټول ولس به دلته شي ټول ولس دلته وي د هغوی د رایې مطابق به د ښځو ته خپل حقوق ورکول شي ځوانانو ته خپل حقوق ورکول شي مثلا اقلیتونو ته اهل هنودو ته نورو ته هغوی ته یعنی داسې نه ده چې مثلا هغوی ته په ځکه په اسلامي نظام باندې موافقه شوې ده او اسلامي نظام کې د اقلیتونو حقوق معلوم دي دغه چې نن دا ویره لري چې د ښځو سره به دغه چلند کې د دوی دغه مخالفت هم د ولس په خاطر ده نه د شخصي غوښتنو په خاطر چې دوی د ښځو او د دې مسایلو په اړه اندېښنه لري چې دا به داسې کېږي یاره زه داسې فکر نه کوم چې دا د ولس په خاطر وي وسیله ګرځي دغه موضوع دا کله کله دا یو بانه وي غواړي چې له دې نه مې وسیله استفاده وکړي وسیله استعمال شي ښه خبره دا ده چې دا خبره عمل ته واچوو او په دغه هیئت چې ځي دا به دا تضمینونه یو بل ته سره ورکوي په دې باندې مې وضاحت اخلي او دې باره چې زموږ د ولس یو طبقه خلک هم تشویش ونه لري په سیاسي برخه کې د سیاسیونو ترمنځ مکمله اجماع په سوله کې موجوده نه ده نو لا تر اوسه نو د سولې په خپله په سوله باندې اجماع شته خو لکه شاید په دې کې په ځینې خلکو کې داسې وي چې یاره که دته طریقه ونیسي دا طریقه وشي ښه به وي مثلا خو لکه موږ وایو چې لکه ما نه که پښتنه وکړي نو زه وایم چې
دلته د گذشتم وسی، دلته د نرمیم وسی، دلته د هغه حکمت نه کار واخیستل چې د خلکو زړونه سره رانږدې شي، اعتماد پیدا شي، او بالاخره په وړو وړو خبرو باندې بیا موږ ټوپک ته لاس نه کړو. د سیمې په کچه څومره ژمنه موجوده ده د افغانستان د سولې لپاره؟ زه خو څومره پوهېږم، دا اوس وخت کې ډېر ملکونه په دې، ما درته وویل چې په ټوله نړۍ کې یا په نړیواله سطح باندې یوه اجماع راغلې ده چې دا سیمه د هغې جز ده. نو په هغه حساب باندې زه فکر کوم د هر وخت نه اوس اجماع زیاته ده. پاکستان څه غواړي د افغان سولې نه؟ زیاتره رول پاکستان خپله، د پاکستان چارواکو په وار وار ویل چې دغه اوسنۍ زمینه موږ مسایده کړې د سولې لپاره، یعنې د سولې اصلي اتلان موږ یو. دغه یاره دوی د اتلانی خو چې موږ وطن ته سوله راشي، داسې خبره ده چې پاکستان پاکستان دی، افغانستان افغانستان دی. دلته چې سوله موږ غواړو، د افغانانو دپاره امن قراري سوله غواړو، د دې فایده پاکستان ته رسیږي. نو موږ لکه داسې یو ګاونډی دی، هغه ګاونډی باید خپل مسؤلیتونه ادا کړي. تر اوسه ادا کړی که نه دی؟ تر اوسه زه داسې نه شم ویلی چې ادا کړی که نه دی ادا کړی، خو دا مسؤلیتونه لري چې دی د یو چې دې لپاره دلته امن وي، قراري وي، ځکه که هېڅ نه وي زمونږ دا د خلک چې وږي شي بیا نو پېښور هم په قرار نه پرېږدي. نو ښه خبره دا ده چې خلک په خېټه ماړه شي په خپل وطن کې، او جنګ جګړې منځ کې نه وي، بیا پېښور هم آرام وي، نور ځایونه به هم آرام وي، ځکه هغه ځای کې هم خپلې ګډوډۍ دي. هغوی لا هم دومره شي کولی چې د خپلې ګډوډۍ حل کړي، دا هم ورته ډېری. که چیرې خبره دا وي چې تر ډېره پورې ویل کېږي پاکستان غواړي چې سوله په لوړ قیمت باندې د افغانستان راسي، چې هغه کې به د افغانستان خارجي پالیسي د دوی له فلتره تیر شي، هغه څه چې دوی غواړي باید هغه ترسره سي، دې ته ورته نور مسایل دي، دا باید ومنل سي په سوله کې. زه خو داسې وایم چې ګاونډیان لکه څنګه چې که د یو اوره بل ته وتلی یا په دې کور کې اور بل شي هلته دود ځي، او نو ګاونډی حق لري چې هغه وکړي چې هلته کور کې د اور بل دی، او یا مثلا ستانه ګنده اوبه ماته راځي یا بل څه کېږي، دا حق لري. ولې دا چې دا وایي چې دلته د سرنوشت زه جوړ کړم، نو دا آزاد هغه خلک چې آزادي غواړي دا خبره نه مني. هغه خلک چې مستقل خود ارادیت خپل ارادې باندې دغه غواړي، هغه دا نه غواړي. هغوی به دا تقاضا باید ومني کې کوي کې دا تقاضا یې بې ځایه ده. هو ما ورته د ګاونډیتوب حقونه د دوی د ګټو ساتل، د هغوی سره ښه ګاونډیتوب او امن فضا جوړول، دا د هغوی حق دی چې د وطن کې د امن لپاره کوشش وکړي. خو که هغه داسې اراده وکړي چې نه ما په ډول به ګډېږي، نو دا به افغانان ونه مني. دغه نن چې همکاري له موږ سره ګاونډیان کوي، خصوصا دوه ګاونډیان هند او پاکستان او ایران، دوی موږ په خپل ډول ګډول غواړي که نه زموږ د درد نه دوی درد احساسوي؟ اوس خو موږ خپل کور کې اور بل دی، ګډوډي ده، یوازې پاکستان او دغه نه، دا ټوله سیمه په موږ کې، ټوله سیمه چې موږ سره څلوېښت ملکه دلته راسره وو، څلوېښت ملکه راغلي وو که نه، او دا نور هم دلته. نو ښه خبره که دلته د امن او سولې تاداو کېښودل شي، په هغې باندې عمل وشي، نو د هر چا حقوق او وجایب دواړه معلومیږي. د ماغې په رڼا کې موږ ایران سره تر کوم ځای پورې مدارات کولای شو، او تر کوم ځای ورته چې دا اوس د دې نه زیات مداخله ده، همداسې د ایران ته، همداسې پاکستان ته، همداسې امریکا ته، روس ته، ټولو ته به موږ خبره کولای شو. پاکستاني چارواکو له طالبانو سره ناسته درلوده څو ورځې مخکې، او قریشي د بهرنیو چارو وزارت وزیر د پاکستان وویل چې سوله موږ تر دې حده ورسول، او بین الافغاني خبرو ته هم موږ زمینه مساعده وو. نو هغه هر څه امتیاز دا یوه چې زموږ له برکته ده، یعنی دا تاسو منئ چې د دوی برکت دی؟ زه خو دې کې معلومات نه لرم. او پاکستان خپل د امریکا سره ستونزې لري، مشکلات لري، غوښتنې لري. ډېر زه فکر کوم چې یو برخه به دامي چې هغه د امریکا سره خپل امتیازات او خپلو مسایلو باندې خبرې وکړي، شاید هغوی ته به دا خبرې کړي طالب ما کې اوسېږي، زه به طالب دې ته اماده کړم چې دغې لارې ته وشي. دې کې شک نشته، او دې کې طالبان هلته اوسېږي، دې کې هم شک نشته چې دوی اثر رسوخ باندې ورباندې. لیکن که هغه داسې دعوه وکړي چې ما درته وویل چې اوس دا اوسنی خو که دا دعوه زه ورته وکړم، نو دا دعوه زما استا نه ده، ځکه طالبانو امریکایانو سره خبرې کړي. او دې کې شک نشته چې هر وار خلیلزاد چې هغوی سره خبرې کولې، بیا به یوارې پاکستان ته هم ته هلته هم ته، نو کېدای شي هغوی په جریان کې اچولي یا خبرې ورسره کړي. او که
مثبت همکاري کوي دا خو نو ښه خبره ده. یعنی هغه څه چې تر اوسه سوي دي تاسو په جریان کې اثر ته څاري، مثبت هم کوي او که نه خپل هغه شخصي اغراض یې دومره زیات دي چې موږ ته ضرر په راتلونکي کې پېښوي؟ زه خو داسې فکر کوم که موږ افغانان خپلو کې منسجم شو یو شو نو پاکستان ته کرخه کشولی شو چې ګټې دې تر دغه ځای پورې محفوظې دي، خبره ورسېدي او دین اخوا ته که مداخله کوي نو بیا دا خو د افغانستان ازادۍ ته استقلال ته بیا ضرر دی، بیا په هغه صورت کې بیا ورته افغانان خپل ځواب ویلی شي. په اوس وخت کې کرخه ورته نه شو کشولی، دغسې ګډوډي چې وي نو کرخه کشول مشکله ده. څه باید وکړو په دغسې وضعیت؟ دا خو لکه هماغه ده چې دا مخکې وویل چې دلته سولې دپاره کار وکړو، موږ او طالبان او دا سیاسیون حکومت دا ټول سره یو خوله شو، یوازې پاکستان ته نه، بیا پاکستان ته خبره کولی شو، ایران ته خبره کولی شو، امریکا ته کولی شو، روس ته کولی شو، ټولو د سیمې قدرتونه دي که موږ ګاونډیان دي ټول ته خبره کوو چې دغه ستا حدود دي، دغه زما حدود دي، په دغه حدودو کې به زه ستا احترام ساتم، ته به زما د ولس زما د ازادۍ احترام ساتي. دلته د اوس لپاره چې که دوه ورځې وروسته بین الافغاني خبرې شروع کیږي، هغه څه چې لومړني تدابیر دي ستاسو په نظر قناعت بخش دي چې باید موږ د یو قوي آیت په راس کې هلته دوی سره مذاکره وکړو؟ ما د سولې د مذاکراتو د هیئت مشر چې په هغه مجلس کې چې ډاکټر صاحب عبدالله او دا هیئت ناست و هغو کوم اطمینانونه ورکړي چې موږ خپل تیاری کړی دی او تیاری لرو، د هماغه تیاری سره به موږ هلته خبرو کې برخه اخلو، نو د هغې په حساب خو د هغوی د خولې نه زه مطمئن یم. دغه پلاوی خو تاسو پیژنئ، شناخت لرئ، دوی څومره د دې توانایي لري چې د طالبانو سره په مذاکره یا بین الافغاني خبرو کې واقعا هغه څه یا هغه رقم نمایندګي وکړي چې افغانان یې غواړي؟ ښه، دا خو نو افغانان دي، ټیټ و جیګ به پکې، خو زه دا هم یقین لرم چې ډېر د کار سړي هم پکې شته دي او دا خبره به زه یقین لرم چې دوی تر هغه ځای پورې چې دوی ورباندې بحث کولی شي بحث به کوي او یو نتیجه به هم لاسته راوړي، او په عین وخت کې به که ضرورت کېده بیا بلته د مرکز سره به هم خبره کوي. او زه ورنه د داسې چې اوس سل په سلو کې موږ وایو چې دا یو مثبته نتیجه ده، ځکه دا خو مقابل لوري پورې اړه لري، ټول نړیوال شرایطو پورې هم اړه لري، خو که دا خبرې شروع شي زه یقین لرم چې مثبت طرف ته ځي. دوه نظرونه دي، ځینې داسې نظرونه لري چې څلوېښت کاله په افغانستان کې جګړه سوې ده، باید سول هم په همدغه رقم که مکمل څلوېښت نه خو وخت نیسي چې باید دغه څلوېښت کلنه جګړه یا بحران پای ته ورسېږي. ځینې وایي چې باید ژر تر ژره دا موضوع حل سي، کوم یو سره موافق یاست؟ زه خوایم چې څومره زر کېدای شي دا خبره ضرور ده، خو ګوره موږ تاسو په خپل وطن کې هم دلته د ښاریانو او د اطرافو د خلکو منځ کې مشکلات لرو، دا باید د دې لپاره حل لارې ولټو. موږ دلته د تعلیم یافته خلکو او د بې تعلیمو خلکو په منځ کې مشکلات لرو، مهاجرین چې د باندې دي د هغوی او دلته څوک اوسېږي دې منځ کې مشکلات لرو، حتی د علماو هغه څوک چې اسلامي تحصیلات یې کړي دي او هغه څوک چې اوس په دې مکتبونو مدرسو پوهنتونونو کې سبق وایي دوی منځ کې مشکلات لرو. یعنې دا به د دې بیا د ټول دپاره به د حل لارې لټوو، خو بنیادن چې اوس یو ځل دا د جنگ چې عملا وینه تویږي د دې مخه ونیول شي، نو بیا به د ټولو ساحو کې کار کېږي تر څو پورې چې دلته کوم طبقه خلک اوسېږي. مثلا ښځې همیش شکایت لري چې نارینه موږ باندې دغه کوي، زیاتی کوي، او دې دپاره خو به د حل لاره لټوي. دا دپاره لکه د اطراف نه یو سړی راغلی دی، ږیره لري، پګړۍ لري، دلته په وزارت کې څوک پرېږدي نه، د دې لپاره به هر لاره لټوي چې دا افغانستان خو د ټولو کور دی. که د اطراف نه یو سړی راغی دا خو دلته دا کابل کور دی، او همداسې چې مثلا یو سړی جومات کې سبق ویلی دی، یو سړی په پوهنتون کې سبق ویلی دی، ولې دا دواړه ورونه دي، دواړه ورونه دي، دواړه د افغانستان خلک دي، دواړو ته دلته ضرورت دی. همداسې مثلا یو سړی په جرمني یا امریکا کې مهاجر و، یو سړی دلته اوسېدلی دی، هغه داسې ونه وایي چې دلته چې څوک دي دوی تخرګونه بوی کوي او خولې دي، او هغه دا وایي چې بابا هلته په وطن خدای چېرته ګرځېدی، ټول مسایل باید حل شي. یعنی د دې د حل لپاره به کوشش کوو. دا وروستۍ خبرې دي په بین الافغاني خبرو کې؟ نه، بین الافغاني خبرو کې نه، دا وروسته د افغانستان د خلکو کار دی چې دا به کوي تر څو پورې چې واقعا موږ د یو اطمینان فضا په خپله اجتماع کې جوړه کړو. او غیر دا پرې اوس بین الافغاني خبرې موږ اوس چې دا جنگ څنګه بنده اوس خو د دې خبرې لپاره خبرې دي.
د حکومت له پیله تر اوسه پورې چې مونږ کاته په تیر حکومت کې هم د ډاکټر صاحب عبدالله او ډاکټر صاحب غنی ترمنځ مشکلات موجود و چې دغه اوسنۍ موضوع هم که هغه دغه تشکیل موضوع ته راسو دا هم یو جنجال رامنځته سوی چې یو منی بلې نه منی دغه موضوع ستاسو په نظر د سولې په دغه روانه پروسه تاثیر نه کوي؟ زه داسې فکر کوم چې که چېرته طالبان هم راشي نور څوک چې د باندې پاتې دي هغه هم راشي بیا خو به یوازې د اشرف غني او ډاکټر عبدالله خبره نه وي، خو د ټول ملت خبره به وي، او یوازې د دوو کسانو غوښتنو خبرې به نه وي، د ټول ملت د غوښتنو خبره به. مخکې له دغه خبرو نه دغه اوسنی اختلاف مشکل نه ایجادوي؟ زه خپله دومره ډېر نه، یعنې دوی خو سره حل کړی دی، ناست یم، زاګانې هم سره وکړې، سره دغه هم وکړه، او خو زه داسې وایم چې دا د اوس د دې باعث نه کیږي چې اوس ووایي چې بیخي خیر موږ مخالفینو سره نه کینو، یا دغه دا د جګړې مسله، ځکه دا خو چې بیا مې د خبرو مسله ده، خو دا باید حل شي، څومره اتفاقي نظر راتلی شي دا په کار دی، خو دې معنی دا نه ده چې اوس که ډاکټر صاحب عبدالله د اشرف غني دوی یو د بل قوارین خوښېږي یا یو بل سره خوښ نه دي، مخکې له پیل افغاني خبرو نه باید دا موضوع حل شي؟ نه، زه داسې نه وایم چې دوی حل کړي ده، امضای سره کړي ده، او داسې چې لکه دوی زړونه دی سره یو سي نو دا به په قراره کیږي. ډیره مننه کوم له تاسو نه درنوندونکو، تاوده بحثونه پر همدې ځای سرته رسیږي. د خدای په امان. لیدلو مو مننه.